کو ملک اسماعیل ما بجلی نشتا خو د راشد خان کم چې زمونږ د پښتو ژبې یو تکړه هنرمند دی د موسیقۍ سره تعلق ساتي د هغه په ځای کې راته یو دوه ماشومان میلو شو کم چې د ګاونډي ملک افغانستان سره تعلق ساتي د نوم خو ډېر ګران دی ابه دې پخپل ووایي د نوم راته راځي جهانګیرو ښه دا دومره تکړه ماشومان دي چې تاسو به په دې سوشل میډیا د دې ویډیو هم کتلی وي او په خاصه توګه په خیبر نیوز د دې رپورټ هم دا ماشوم رباب غږی او دا ماشوم چې کم دی نو تبلا دینه بلک منتقی د دې د ژوند او معمولی شانتی به تصور وم تر ته خپل نوم وایه کم چې ډېر ګران دی او مال نه راځي ستا نوم څه دی محمد عباس حیرت ښه او د کم ځای ته افغانستان کې د جلال آباد ښه دا راته وایه چې څومره موده دې وشوه د رباب سره زده کړې او مکتب ته تللی او درس ته څومره پورې کړی رباب خو درې څلور کاله کېږي مکتب مې تر دویم صنف پورې مې ویلې ښه نو هغه دې ولې پرېښودو هلته نه چې راغلی بس پرېښودو که نه رباب ته دې پرېښی وو نه رباب ته مې نه یې پرېښی هلته سکول نه راتلم نور یو طالب وو که نه یونیفورم مې اچولی وو نیکټای راته وشکوه د کافرانو جامې نورې به وانغوندې مونږ بیا مې سکول پرېښوسته ښه اوس دلته راغلی ښه د ټیک ټاک رباب د چا نه زده کړی وو بابا او څومره نغمې پکې درځي شل شل او کومه دې پکې ډېره خوښه ده دا زموږ د وطن او ملي سرود او خبر ښه دا به راته وې جهانګیر ته څنګه جهانګیر څومره سبق ته ویلې څلورم سینه پورې ویلې سکول ښه دلته چې راتلې پرېږدې خودو پاکستان ته او که نه هلته دې پرېښېدو بس هلته طالبان نهله بس سکولونه بند شو چوټۍ نه شو هر څه بس بس مونږ به را رالو دې ملک ته رالو را واوښتېدو بس اوس دلته سکول کې ځان اچوم ښه دلته کې او تا څومره مودې راسې د تبله زده کړه کړې ده دوه درې کاله کېږي دغه د دې چل خو ګران که نه د رباب نه که نه رباب چل اسانی اوس هغه هم سخت کار دی اوس دا سورکې دغه کې وخت پې لګېدا هم سخت کار دی ښه او ستا منګې تبله خوښه ده چې دا وخم ډېر شوق مې دی ورسره مینه ورسره او څو تاله دې پکې زده کړي دي بس داسې ډېر څلوېښت راځي راغلی ښه ته یو څو تاله وغږوه مونږ ته که نه چې اسانه غونده کې یو تال ووه کم تال وایي دې ته کم تال وایي دې ته تینګړه وایي تینګړه او یو بل تا وختي غږوه کم یو دا کم یو دی تین تال دی تین تال دی ښه ته مونږ د شا به اوس هغه تا چې ما افغانستان هغه ترانه ډېره ښکلې ته په رباب کې اړې هغه راته وغږوه که نه ډېره خوښه ده دا ولې خوښه ده د وطن ترانه دی نو د وطن ترانه چا نه خوښېږي ښه او وطن درته خپل یادېږي ولې نه یادېږي نو دا ځای دې ډېر خوښ زمونږ دا پېښور بس هغه وطن درته ډېر یادېږي دا هم خوښ دی دا زمونږ دویم کور دی نو ښه او وطن کې به دې بیا هلته کې به په بیټک وغیره کې به دې اجره کې به دې رباب غږو که نه سیند غاړې ته خوړ غاړې ته هم پکې تللې نه کور کې ښه نو چې وطن دې روغ شي بیا به زه یې واپس او که نه زه واپس ښه او څوک دې خوښ دی په موسیقۍ کې چې لکه څوک استاد دې خوښ خپل استاد دې علاوه څوک خوښ دی چا رباب دې خوښ دی استاد ماین رباب مې خوښ دی ښه ده هغه به شان به جوړېږي کوشش کوم نور ښه او ستا هغه
زما مې نه ګولسته کتون کو دا واړه ماشومان دي دنو بیا محمد عباس خیرت خیرت ټیک تا او دا دو جهانگیر دا دو واړه ماشومان دي ډېر ښکلې ستا عمر به څومره لس کاله او ستا ته دنه مشر یې پندرہ کال ہاں پندرہ لسو کالو معشوم دے دویم پورے سبق پہلے دے بیا پریخے دے پریخے دے وجم تا سو کتلا او دغه معشوم چې کم دے پینځه لس کالن سالورم پورے سبق پہلے او دا دوان دل تک ناس تھی او دوی چې ما دے خپل ترانے سره دے میں مولی مین دے وطن ترانو ملا چا بدی شی خو زبدا ہوئے مچھے دا سے تکڑا ہنر مندان دی معشومان دی کدا یا پا نور ملکونو کی پیدا ہو نظام کی دی شدید نن دین خغه خلق کوتی خدا ما شومان پیره کی دی زکه چې الته خپل ملک حالات دا سیدی چې الته کی دا دینه شي راغوله او دلته کی دا سور د تاسو کتری می چې دلته کوم دی داړه نشي ګرځې دي چونکه پاسپورت تذکره یا دا شانت نور سيزونی بلا وجوهات دي زنی پکې تاسو احتجاجونه هم د سملې مخه توګه تلل شي لیکن ولې کیږي نو التم خوار او دلته ته خدای خیر وکړي بس دا دو تکڑو نرمندان میں تقول سو وقت دوانا شریک چی منگیم گورو دا زمان سے با وطن دا محمد گل منصور سے وہی چھ تب کہ مزہ مزہ رہا باپ شیر پس شاط افغان والا دے پکر تو افغان والا جی بی جی ایم پک جور سی وہی دا بے وسے حد وہ کنو چې دا کار میں کہو چھ خم مینو مخو مینی نے انکار میں کہو او مینس کے وہی چھ وی نن ہم پہا غلارو کی ام ناس جون لٹاوم نن ہم پہا غلارو کی چھ ستا به انتظار میں کہو او آخری ڈیر کل انترے چھ ویل یہ زما منصورہ س سخت وقت ہاغ ما چ پتا پس جڑل بلتا سنگار میں کہو مدا معشومان میں در تو خور دی دغه جوان دے د افغانستان سره تعلق ساتي جلال آباد ننګرهار سګون کی دی خو مطمئن نه دی چې اونر باغ شانتی وشي مطمئن اے چې دلته بتا وستا یا دا اونر تا مم سوک پری دی کنڈا کی مجھا رہا دا آو مطمئن ہے خدای بخیر کی آو آو خدای بخیر کی خدای بخیر کی آتو خدای بخیر کی زمان ملک بخدای جوڑ کی مالا موسیقی بازار دا شی بس خیر مانا دا مستاس ملک دیخ سیدہ السلام